الرحمن الرحيم السلام عليكم ګران کتونکو څنګه تاسو زه امید لرم چې تاسو به ښه یئ الله پاکم روغ جوړ او خوشحاله لره نن ویډیو زما په پښتو کې را د خپلو پښتنو کتونکو دپاره او نن به مونږ پخو د خپل کې پی کې مشهور چپلی کباب دې دپاره مونږ ته پکار دي کیما نیم کیلو جوار اوړه چڼ شوي یو کپ ټماټر دوه دانې پیاز یو دانه اوبه نیم کپ شین مرچکی اوه دانې ګرم مساله پاوډر د چو نیم چمچ مالګه را چو یو چمچ تاسو خپل ذایقې مطابق کم یا زیات اچولی شي زیره د خوراک یو چمچ لیمبو جوس د خوراک یو چمچ میده شوی دنیا د خوراک درې چمچې او انډا یو دانه دا به مونږ آخر کې پخو په تشو خوړو کې او بیا چې کله مونږ کباب جوړو نو پای باندې به اچو اوس به مونږ خپله ریسیپی شروع کړو اول به مونږ کیمه واخلو جوار اوړه به پکې واچو ټماټر پیاز دنیا لیمبو جوس زیرا مالگا شین مرچکی گرم مسالہ پاوڈر دا مکس کو د لاس په مدد سره او اوس په پکې اوبه واچو او اوس په ښه مکس کو دا اوس ښه مکس شو دا به اوس مونږ یو لس پنځلس منټو لپاره کیرو چې دا کیما مساله ښه جذب کړي تیل هم ګرمېدو ته کېښو چې تیل ګرم شي نو اول به پکې مونږ انډه پخو او بیا کباب تیل ګرم شو اول به پکې مونږ انډه پخو کباب جوړو اول بلاس په اوبو لورکو او بیا به داسې کباب جوړ کړو او انډه به پې لږه لږه کېدو او غوړو ته به یې ورچو Thank you.
دی اوس پدامو پلیټ کې روباسو ګرانو کتونکو زمون ګرما ګرم چپلی کباب تیار دی دا تاسو رایتی سره سر کولی شئ تاسو هم دا ټرای کړئ په یخ موسم کې ګرما ګرم چپلی کباب ګرانو کتونکو تاسو ته زما دا نننۍ ویډیو څنګه ولګېده که ستاسو زما دا نننۍ ویډیو خوښه شوې وي نو کمنټ وکړئ او زما دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د خپل ځان خیال ساتي او د خپل ځان نه زیات د نورو خلکو ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي انشاءالله بیا په بله ویډیو کې یو نوې ریسیپی سره ملاویږو تر هغې پورې د الله په امان.